شل رکعات تراویح ګوره عمر جلانو نه دي کړي، قطعا نه دي کړي. د الله په توفیق سره موږ په دعوی سره وایو، په دې سټیج وایو عمر جلانو شل رکعات نه دي کړي. نو هغه ورته وایي ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیر رمضان علی 11 رکعه. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په رمضان کې او نه بغیر رمضان د 11 رکعت نه زیات نه دي کړي. عمر باندې دروغ دي چې هغه شل کړي دي. عمر رضی الله عنه ټول عمر کې شل نه دي کړي. دا د دې ځینې تر هر ځای پورې چیلنج دی. دا ګاز دا دې ځینې خلکو دا تراویح اسې نوم ګرځولی د ښکته کېدو پورته کېدو نه. دې ته تراویح نه وایي، تراویح دمه کولو ته وایي، په دمه باندې چې شل رکعات تراویح دا د یو صحابي نه څوک په صحیح سند سره نشي پیش کولی. یو صحابي نه که د عمر بن الخطاب له دې زور لګوي که نه نشي ثابتولی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د شلو نقل نه دی راغلی، د عمر بن الخطاب نه د شلو نقل نه دی راغلی. د عمر بن الخطاب نه څوک دا خبر ثابت نه کی چې هغه چاله امر د شلو کړی دی. که چا ویل چې عمر شل رکعاته کړي دي دلیل دی وکړي، که چا ویل چې عمر یو ځای کې د شلو فرمایش ورکړي دلیل دی وکړي. د سلفیت عقیده څو عجیب زور لري، د سلفیت عقیده څو عجیب زور لري. لاس کس کروټي ګرځول دي لمبه اور لري. شل رکعات تراویح ګوره عمر جلانو نه دي کړي، قطعا نه دي کړي. د الله په توفیق سره موږ په دعوی سره وایو، په دې سټیج وایو عمر جلانو شل رکعات نه دي کړي. دا څوک وایي؟ زه نه وایم. شاه انور شاه کشمیری رحم الله په اکابرین علماء دیوبند کې دی او پیژنې هغه لیکلي په ترمذي په شرح کې او مشایخ ناس دي وایي د نبي سلام نه 8 رکعات تراویح ثابت دي، د الله د نبی نه شل رکعات تراویح نه دي ثابت الا بسند ضعیف. په کمزوري سند سره والا زور په اتفاق داغه په ضعف او داغه په کمزورتیا د محدثینو اتفاق دی. الکه مونږ ولې شل کو؟ وای مونږ شل ځکه کو چې عمر رضی الله عنه د څه وای نقل دي چې هغه با شل کول یا د شلو امر کړي. بیا وای و ان لم نجد اسناده قویا، مونږ د عمر رضی الله عنه ور د شلو رکعات سندم قوی نه مونږ چا عمر رضی الله عنه شل رکعات کړي دي. او بس چې معروف ادا دي چې عمر رضی الله عنه شل رکعات کول یا د شل رکعات امر کړي. وګورئ دا موطا د امام مالک رحم الله قیام شهر رمضان کې اول حدیث راوړي عمر رضی الله عنه راووته جدا داخل کو تراویح کولې، هغه په یو قاری را جمع کړ، په یو قاری او بیا چې راووته خلک په یو امام پسې ولاړو، په ابي بن کعب پسې. عمر رضی الله عنه ویل نعمت البدعه هذه، ډېر ښه کار مې وکړ چې خلک په یو امام را جمع کړ، خلک په یو امام پسې مسکی. ورپسې حدیث امام مالک رحم الله راوړي په خپل موطا کې بالکل موقوف صحیح اکداد عمر رضی الله عنه ابي بن كعب او تميمي داري ته حکم وکړ ان يقوم للناس ب 11 ركعه خلق له ويول رکعات نسکوي. دا حدیث په مشکات کې ده او دا اصل موطا کې دا حدیث. ورپسې حدیث د شلو راوړي و يزيد بن رومان وایي چې د عمر رضی الله عنه په زمانه کې بشر رکعات کېدل. وګورئ دغه دلان دي مولا علي دغه علامه عيني صاحب دمدۃ القاری حنفی هغه یزید بن رومان سره د عمر رضی الله عنه زمانه کې وله. حدیث منقطع دی، ضعیف دی چې څوک یې عمر رضی الله عنه شل رکعات کړي. اچھا وی چرته د عمر رضی الله عنه قولا او د عمر رضی الله عنه عملا شل رکعات نه دي ثابت. د الله په توفیق سره په دعوی سره دا وایي. او زمونږ دعوت خلکو ته دا چې خلکو دا اعمال د کولو کوشش وکړي چې کوم اعمال نبوي، کوم اعمال هغه پیغمبري اعمال د الله نبی کړي، د الله د نبی صحابه کړي، بس پاغه پسې ځي پاغه پسې ځي. دا یو غلطه شوشو له نوم بل ورکړی یره په دې اجماع د امت ته. کوم ځکه اجماع؟ چا اجماع کړی؟ امام مالک رحم الله خو یو ولستی او سیوطی لیکل دي په الحاوی کې و امام مالک شل رکعات د بدعت وي دا دومره رکوګانې خلکو د کوم ځای را پیدا کړي، دومره رکوګانې کوي په رمضان کې. امام احمد په بل قول، امام شافعي په بل قول، امام ابو حنیفه رحم الله په بل قول، اجماع په کې نشته، په اجماع نشته دی. ډیر ذات اقوال دي پکې. عمدۃ القاری کې علامه یې ذکر کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل چې ګوري او د صحابه کرامو او د عمر رضی الله عنه عمل چې ګوري بس تاسو ته اته ملاویږي. 8 رکعات تراویح دا نبوي هغه عادت د مسنون عمده. نو هغه ورته وایي ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیر رمضان علی 11 رکعه. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په رمضان کې
او نه بغیر رمضان د 11 رکعت نه زیات نه دي کړي. عمر باندې دروغ دي چې هغه شل کړي دي. عمر رضی الله عنه ټول عمر کې شل نه دي کړي. دا د دې ځینه تر هر ځای پورې چیلنج دی. دا غاز دا میدان د حرمینو په تراو باندې ماته دلیل نیسی نو هغه به ما سره په لیدین هم مني، ما سره به فاتحه هم مني، ما سره به امین بالجهر هم مني. ولی تؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض. دا شل دی خوښ دی په لیدین دی نه دی خوښ، دا شل دی خوښ دی امین دی نه دی خوښ، دا شل دی خوښ دی مخ پورته لاسونه، دا ټول لاسونه من خیر دا شل برسره چې د عائشه رضی الله عنها نه چاته پوښتنه کوي ول رسول الله صلی الله علیه وسلم په رمضان کې د شپې لمونځ څو رکعاته کوي؟ نو هغه ورته وایي ما کان یزيد فی رمضان ولا فی غیر رمضان علی 11 رکعه. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په رمضان کې او نه بغیر رمضان د 11 رکعت نه زیات نه دي کړي. نو اوس که رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه غوره کوي خو هغه ټول نه ښه طریقه ده. خلک څه وایي عمر رضی الله عنه کړي، یو طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي، بل طرف ته عمر رضی الله عنه کړي دي. د عمر هغه غوښوي، د رسول الله هغه پریدي. او موږ وایو چې اسلام څه شته وایي چې د رسول الله ومنه د عمر مه منه. او دا په عمر باندې دروغ دي چې هغه شل کړي دي. عمر رضی الله عنه ټول عمر کې شل نه دي کړي. دا د دې ځینه تر هر ځای پورې چیلنج دی. دا غاز دا میدان. خو بیا هم که چېرته پیدا سي تر اوسه خو د الله فضل دی دلیل نشته دی چې عمر رضی الله عنه شل کړي دي. که چې کړي مې نو یو طرف ته رسول الله دی، بل طرف ته عمر دی. رسول الله 11 کوي، عمر شل کوي. ته چې مسلمان یې ته به اوس څه کوې؟ دغه عمر ما ته ویلي دي چې یو طرف ته رسول الله بل طرف ته صحابي، ته به د چا منې؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم. ګیاره رکعاته ته ولې وایې؟ دلته دا زده که چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو وده شئ راپاڅئ، هغې کې ډېر ثواب دی د دې نه چې ماښام یې وکړئ. صحابه دوه قسمه وو. یو صحابه و چې د شپې راپاڅېدی شوله، هغو ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو د شپې اخره کې کوئ. یو صحابه و چې د شپې نه شو راپاڅېدلی، ابو هریره رضی الله عنه به د ماسخوتن لمانځه نه وروسته کولې. ویل ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل دي چې زه وده نه شم بغیر د وترو نه. نو دا خو د انسانانو دغه دی. اوس هم په رمضان کې هم بهتره دا ده چې وده شي بیا راپاڅي. دا افضل ده. رسول الله وایي والتي تنامون عنها افضل مما تقومون. دا چې کوم قیام ته کوي د دې نه چې وده شي بیا راپاڅي هغه ډېر بهتره دی. خو چونکې دلته د مسلمانانو سره ټولو قرآن نه دی یاد چې په تراویح کې قرآن ویل مقصد دی که نو ځکه قاري صاحب یو ورته ولاړ یو ورته پکاري نو چې دلته یې وکړي نو هغه قرآن تلاوت او قرآن سما هغه ورکې پوره کېږي. نو ټول کال هم د شپې په اخره کې کوه، رمضان کې هم د شپې اخره کې کوه، دا افضل دی. ټول کال کې د کال په سر د شپې په سر کې کوه، رمضان کې هم د شپې په سر کې کوه، دا جایز دی، دا صحیح دی. دې کې څه پابندي نشته. من کل لیل اوتره رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې راځي عبدالله ابن عباس او عبدالله ابن عایشه رضی الله عنها هغه وایي چې من کل لیل اوتره رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټوله شپه کې رسول الله کړي، د شپې په اوله کې هم کړي، د شپې په وسط کې هم کړي، د شپې په آخره کې هم کړي. فانتهى وتره الى السحر. خو آخر به ژوند کې چې و نو په څه وخت کې کوله؟ آخر ژوند کې د شپې په آخره کې کوله. عمر رضی الله عنه چې کله صحابه راجمع کړله په تمیم داري ابی بن کعب باندې نو بیا یې ورته وویل چې وده شی راپاڅي هغه مو د دین افضل دی. ویل عمر رضی الله عنه دا ثابته ده. عقاب په صحیح حدیث کې دا زمونږ مور عائشه به فرمایي رضی الله تعالی او هغه حدیث امام بخاری راوړی دی چې د محمد رسول الله طریقه دا وه صلی الله علیه وسلم چې هغه به چاته تپوس وکړو ویل محمد رسول الله به په رمضان کې څو رکعاته کول؟ ویل محمد رسول الله طریقه داسې وه چې په کال کې او په رمضان کې به یې د 11 رکعاتو نه زیاتې لمونځ نه کاو. بس دا ښه طریقه ده چې د رسول الله په طریقه باندې لاړ شي او د شپې لمونځ 11 رکعاته وکړه. 3 به دې وتر شي او 8 رکعاته که ته ورته تراویح وې، که ته ورته د شپې لمونځ وې، که ته ورته قیام اللیل وې، که ته ورته هر څه وې، خو دقه طریقه د چا وه؟ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. خو کله کله زمونږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم کله کله به داسې هم کوله په صحیح حدیث د بخاري کې راغلي چې کله کله به 14 رکعاته هم کول، لکه دا هم د پیغمبر طریقه. اگر چې
اکثری طریقې نه وه. اکثری طریقه د رسول الله دا وه چې محمد رسول الله کان لا یزید علی 11 چې 11 رکعاتو باندې به اکثرا زیادت نه کا او رسول الله به دا طریقه کوله. ولی رسول الله ډیر مونږ نشو کولی، شو یې کولی خورونو. رب العالمین تر شپې ډیر ښکته کېدل پورته کېدل بهتره نه دي. رب العالمین ته ډیر مونځ کې ډیر قیام ډیر اوږده قراتونه ویل الله ته ډیر محبوب دي. او دغه وجه ده چې د دې نه د قیام اللیل سره تعبیر کېږي. کوشش دا وکړه چې دومره اوږد ودرېږه، دومره اوږد چې ډېر ساعت. ځینې اصحابو د رسول الله به داسې یو عجیبه غوندې طریقه کوله، مونځ به یو رکعت کاوه خو ټوله شپه به پر یو رکعت باندې ولاړو. د محمد رسول الله یو لوی شان والا صحابي دی عثمان ابن عفان رضی الله عنه. د شپې حجر اسود ته مخامخ ولاړ دی او ټوله شپه یو رکعت یې وکړو. راوي وایي چې کله یو رکعت وکړو ما ورته ویلې چې تا خو یو رکعت وکړو. ما ته ویلې چې ذلک دأبي، زما دقه طریقه ده، یو رکعت کومه خو په یو رکعت کې ټول قرآن ختمومه. د هغې له الله تعالی یو مقام ورکړی و هغه صحابه وله. د شپې په مانځه کې ورونو صرف خانه پوری نه ده پکار، صرف ښکته کېدل پورته کېدل نه دی پکار. د ځینې خلکو دا تراویح هسې نوم ګرځولی د ښکته کېدو پورته کېدو نه. دې ته تراویح نه وایي، تراویح دمه کولو ته وایي. په دمه باندې چې 20 رکعاته تراویح د یو صحابي نه څوک په صحیح سند سره نشي پیش کولی. یو صحابي نه که د عمر بن الخطاب له دې زور لګوي که نه نشي ثابتولی. کله کله دې موږ باندې دا الزام لګوي وایي تاسو عمر بن الخطاب رضی الله عنه نه منئ. وایي ځکه چې هغه 20 رکعاته کړي او تاسو یې نه منئ. موږ وایو 20 هغه نه دي کړي. لاول خو موږ درته وایو چې 20 کوه خیر دی، موږ خو داسې په دې باندې کلک نه یو کوې. خو دا مه وایو چې عمر بن الخطاب کړي. که عمر بن الخطاب کړي وي او موږ نه یې منو درې بیا ټیک ده. موږ تاسو سره په دې کې خلاف نه دی چې عمر بن الخطاب کړي او نه دي کړي. عمر بن الخطاب کړي دي او موږ یې نه منو، نه په دې کې اختلاف نه دی. موږ تاسو سره په دې کې اختلاف دی چې موږ یو د عمر نه ثابت نه دي چې هغه کړي دي. که کړي وي هغه په دواړو سترګو منودله. نو لہذا ثابت داره الحاصل داره چې په دې کې جګړه مګړه زور مور لګول ته ضرورت نه و. شرع شلی او کاتری وغیرہ خو منګه داوه خو واضح هو د خلق والله عالم څه مقصد دی چې هغه رمضان کې پوسټر چاپ کیږي او یا رجی وي 15 لک روپۍ انعام دی، کله وي هلیکاپټر انعام دی، په جب کې به د کیرلې د ټاپ ګیر لګي کنه او دی وای یار 15 لک روپۍ 1500 وسنه دی 15 لک روپۍ انعام دی. وي هلیکاپټر دی، هلیکاپټر تاسو کم ځای کې ځان لپ خر نشته چې په خر باندې لړ شي او دی وای هلیکاپټر په انعام کې در کوم. وي موږ هلیکاپټر ته والا هلیکاپټر زمونږ نه پکار او موږ هلیکاپټر کستانه والو کې نه به چړتا موږ څه ځای نشته لري. لہذا دغه پیسې هم تواله او دغه هلیکاپټر هم تواله، خو صرف درخواست دار چې حق قبول کړه، حق مخالفت مکوه. او ټول ستا شوې ته اتره کاته کې ډیره خره د پیغمبر سنت دی منګې کو او کني کې شهر ز شل کو مکوي خدا مې او چې د پیغمبر سنت دی. زمونږ دغه خبره ده پیغمبر سنت ته مې وا. البته نوافل په درجه کې کشل کې کدیر شي ک سلويخ کې پای کې زمون کار نشته لري. کله کله براودانګي یاري په حرمینو کې شل رکعات کې نه موږ کوي کنه عقل تجاغي څنګه کوي هغه شان تم کوا. خدا کم سرکونډي جوړول کی کنه دا سرکونډي موږ نه منو. او بل اصل کې وجه دار دی خدا حرمین موږ ته پیش کې خو د حرمین کې خو نه رم ډیر کارونه کیږي کنه ال تکتو توی چې دا ال ته غرف لدینم کی ال تامینم ویلې کی سیوا کداري وتی ویلم او وابین دي نه څنګه بتراو کې وابین دي بتراو کې حنفیان شو بینور کې وابین شو. دا دیو جواب دی ها دا سه زد او عناد راغستري دا زد او عناد پر خودل پکار دي. نو مونږ یو چې راشل رکاتا کوي د پیغمبر په طریقې کوي خپ قلاره کوي خو که یو سړی اته کوي انکار به مکوي. اته سنت د نبی صلی الله علیه وسلم دی او صحابه کرام مونږ هغه کو. نو که څوک دا کوي د دیرشتي کوي څلوي د کې په عربو کې دا طریقه لا په اخیرو شپو کې لاول کې دا منځو کې او به د شپې هم پاسي قیام الليل کې بیا کوي د کنه لا هو د غری نوافل چې څومره سره ډیر کوي نو ثواب ملوي. خو دیو چې دا اوس رمضان کې پوسټر چاپ کوي د بعضي حضرات او د نامونه مقرر کوي دا بل وجه ده بل وجه دار چې وزل د ګرمۍ کې د رمضان نه کنه ګرمۍ کې سخت ګرمي او به د پاکستان بجلی
د پاکستان کې خو د بجلی څه درک نه لګي نو یو بجلی نه یو د ورځې خلکو روژه نیولې اوږده روژه نیولې ده او شپه هم لنډه ده او تراویح مو د تشل کې نو دا خلک یې تاسو مني نه نو خلک په خپل اته رکعاتو راځي نو دوی ته جمعات خوشي پاتې دی نو بل طریقه پیدا نه شو سیواره دی نه چې یو پوسټر چاپ کو یو غټ چیلنج پکې خلکو له ورکه مونږ ډول چیلنج دی قبله ونصري بوده ودا خلک د شرازي منسوک دی خلکو خو ته خو څلور رکعات کله اته په ځای څلور کو تم خوشاله دي په رمضان کې لہذا تاسو د بجلی غم وکئ او دارنګ د دې جنریټر هم ولو کې خیر دی به بدن نه زی به اته رکعات ته نزی به شل رکعات سره پوره کوي خو اصل مسله اوس د بجلی جوړه شوې ده او د بجلی په وجه باندې خلک اته رکعات کوي او شل رکعات پری دي نو سپای کې موږ څه دي کې موږ څه ګناه ده د خو پاکستان حکومت ته وی شهر جی د ولې د بجلی په وجه زمونه خلک ټول اته رکعاتونه لاړ اته رکعات ته زی او شل رکعات نه کوي نو بده خو زموږ څه ګناه نشته لہذا الحاصل خبره امدارې د بعض خبره کې څه خوشتبي په طرز باندې موږ وکړي خو داوا زمون خوازه ده جګړې مګړې ته پکې ضرورت نشته منګ اته کو تا ته نه یو چاته وک کته اته کې ک شل کې ستګه زمون څه کار دی خو منګ اته کو کا تر سکه وی کو کنه کې لا شبل جمعه ته شل رکعات کوا پتا چا زور کړی دی خدا ویو دا زمون داوا ده ان شاء الله ثابتوي چې پیغمبر ماته کړی دي او صحابه کرام ماته کړی کا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د شر نقل نه راغلی د عمر بن الخطاب نه د شر نقل نه راغلی د عمر بن خطاب نه مسعود دا خبر ثابت نه کی چې هغه چاله امر د شروع کړي دي کچا ویل چې عمر شل لگا تکړی دي دلیل دی وکي کچا ویل چې عمر یې کې د شنو فرمایش ور کړي دلیل دی وکي بل حدیث کې راځي کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي وچا چې اهتمام وکي نه قیام د رمضان وکي د شپې د رمضان قیام الليل وکړي تراویح ورته وکړي ایمانا و احتسابا په دې مناسبت باندې چې داس ما د ایمان تقاضا ده په دې مناسبت عالمین نس چې څومره ګناهونه شوي دي محمد رسول الله فرمایي هغه ټول په دې باندې معاف کیږي ان شاء الله کله به شیخ صاحب په دې باندې خبره مو کی چې څو رکعات دي څومره دي په کوم کیفیت قول راجح عمده 14 رکعات اته رکعات تراویح او دغه شان 3 رکعات په کې هغه وی تراله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د شر نقل نه راغلی د عمر بن الخطاب نه د شروع نقل نه راغلی د عمر بن الخطاب نه مسعود دا خبر ثابت نه کی چې هغه چاله امر د شروع کړي دي کچا ویل چې عمر شل لگا تکړی دي دلیل دی وکي کچا ویل چې عمر یې کې د شنو فرمایش ور کړي دلیل دی وکي صرف عمر دومره خبره وکړه چې هغه خي ورته ویلې د دې خلکو د اجتماع او دغه طریقه هم څنګه امام ابن کثیر رحمه الله فرمایي چې کله به اخر سلام ګرځاو په دې وخت کې د کور والا خلکو به د دې پیشنمی اهتمام دي خلکو لکړیو وکه شر لکات په دې کې خدمت وکا منګه د سره بلو دیر شم راغلی شپېتو پورې راغلی دي خو لیکن په دې ټولو کې عمده په دې ټولو کې فسن په دې ټولو کې د عمر بن الخطاب عمل په دې ټولو کې د محمد رسول الله عمل اترکات دي عائشه ابي فرمای رمضان او غیر رمضان کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې اهتمام کړی دی 3 رکعات به کې بیتر راغلو او اتر کاده به تل د حق وینا کړی داس شیخان می خوښ دي د هر باطل په خلاف د غاز مریان می خوښ دي د هر باطل په خلاف د